په یو موبایل کې دنه تاسو لس ټیک ټاک څنګه ساتلی شئ په هر یو کې به ځان اکاونټ کولاوي د لس نه زیات هم کولاولی شئ څومره تاسو غواړئ تاسو ان کولی شئ تاسو به سکرین ښکاري زما دا یو موبایل دی او تاسو کتلی شئ په دې کې ما 9 ټیک ټاکه کولاو کړي دي تاسو پکې د 9 نه زیاته هم کولاولی شئ او په هر یو کې بالکل ځان یو آی ډي کولاوي صرف ټیک ټاک نه که تاسو فیسبوک غواړئ چې د یو نه زیات آی ډي زه کولاو کوم په یو موبایل کې نو بالکل تاسو کولاولی شئ هم په یو موبایل کې به تاسو لس فیسبوک څومره غواړئ ان کولی شئ دې سره که تاسو جیمیل غواړئ که تاسو کوم اپلیکیشن هم د یو نه زیات په خپل موبایل کې غواړئ نو تاسو د هغه اپلیکیشن کاپیانې ایستی شئ او په هر یو اپی کې تاسو ځان له آی ډي کولاولی شئ اوس دا موږ څنګه کولی شو مکمل طریقه درته ښیم خو دې نه مخکې تاسو چینل نه سبسکرایب کړئ خامخا یې سبسکرایب کړئ اوس د دې ضرورت موږ ته کله راځي اوس که تاسو ځان په ټیک ټاک کې وایرل کول غواړئ تاسو فرش اکاونټ دی فالوورز راوستل غواړئ ویوز راوستل غواړئ ریپوسټینګ پکار دی شیرز هم پکار دی نو تاسو په یو موبایل کې دنه په دې طریقه باندې په هر اپلیکیشن کې بدله آی ډي کولاو کوئ کله تاسو ویډیو وخجوئ په ګنټه کې دنه تاسو د دې 15 شپږ آی ډیانو ریپوسټ هم کوئ لایک هم کوئ پوره مو ګورئ نو تاسو هغه ویډیو به بیا مخې ته ځي اوس دا اپلیکیشن په ډیرو ځایونو کې پکار راځي یا تاسو فیسبوک پیج دی پای کې شیرینګ کوئ بدله آی ډي د په هر آی ډي کې تاسو 15 پیجونه لاګین کړي دي تاسو بیا پای کې شیرینګ کوئ او تاسو خپل ویډیو شیر کول غواړئ نو هم په هغه ټایم کې تاسو پکار راځي په دې طریقه باندې تاسو د لایټ فیسبوک نه یا د غټ فیسبوک نه تاسو کاپیانې واخلئ 15 شپږ کاپیانې واخلئ باقي بیا بدله آی ډي کولاو کوئ تاسو بیا شیرینګ کولی شئ اوس دا موږ کولی څنګه شو راځئ چې طریقه درته وښیم دې دپاره موږ یو اپلیکیشن ډاونلوډ کوو که تاسو دا ویډیو په یوټیوب کې ګورئ نو په ډسکرپشن کې ما دغه اپلیکیشن لینک پر کړی دی تاسو په هغې باندې کلیک کوئ هم یې ډاونلوډ کولی شئ او که تاسو په فیسبوک کې ویډیو ګورئ نو په اولني کمنټ کې ما دې اپلیکیشن لینک ورکړی تاسو په هغې باندې کلیک کوئ ډاونلوډ کولی شئ تاسو د کمنټ سیکشن ته ورشئ کله تاسو د کمنټ سیکشن ته ورشئ کوم اول نمبر کوم کمنټ چې درته ښکاري ما چې کوم کړی دی دغه لینک باندې تاسو کلیک کړئ تاسو د اپلیکیشن بالکل فری ډاونلوډ کړئ یا تاسو ډایرکټ په خپل موبایل کې پلی سټور اپلیکیشن کولاو کوئ په هغې کې سرچ کړئ ملټي پیرلل کله تاسو ملټي پیرلل سرچ کړئ سپیلنګ مسټیک ونه کوئ کوم اول نمبر اپلیکیشن تاسو سره راوړي دا اپلیکیشن تاسو د پلی سټور نه ډاونلوډ کړئ دا ما د مخکې نه ډاونلوډ کړی زما سره د وختي نه پروت دی زه په استعمالوم ډیلي نو تاسو دا اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ اوپن کړئ اوس دلته کې ما ډېر ښه ټیک ټاک آیډیانې کولاو کړي دي کله تاسو دا اپلیکیشن کولاو کړئ اوپن کړئ تاسو د شین انټرفیس شو شي اوس تاسو کتلی شئ ما ډېر شي فیسبوک هم کولاو کړی ډېر شي ټیک ټاک اکاونټ مې هم کولاو کړی دي خو چې تاسو یې کله اول ځل کولاو کوئ تاسو به دغه شین انټرفیس شو شي کله هم تاسو دغه شین انټرفیس شو شي دلته کې تاسو د پلس د آیکن ښکاري پرې باندې به کلیک واخلئ تاسو موبایل کې دننه څومره اپلیکیشن تاسو ډاونلوډ کړي دي یا په موبایل کې خپل راغلي دي هغه ټولې اپلیکیشنې به تاسو ته راوړي کله هم تاسو ته راوړي اوس د کوم اپلیکیشن تاسو کاپي اخیستل غواړئ مطلب زه یم چې زه په یو موبایل کې دننه ډېر واتساپ استعمالول غواړم نو بالکل کولی شم دلته کې به زه اوس واتساپ وګورم واتساپ بزنس که واتساپ زه اوس د واتساپ اخلم زه پرې واتساپ باندې کلیک واخلم چې کله هم زه پرې باندې کلیک کوم دلته کې به تاسو لاندې بټن دا شنه شي دا ایډ کلون تاسو پرې باندې کلیک واخلئ کله هم تاسو پرې باندې کلیک واخلئ زما سره فیسبوک رالی کله هم زه پرې فیسبوک باندې کلیک واخلم زما موبایل ته لري واتساپ رالی نو دلته کې دا واتساپ ایډ شو کله هم زه پرې واتساپ باندې کلیک کوم اوپن کوم کله هم زه دا اوپن کوم نو زه دلته کې نوی واتساپ کولاولی شم دلته کې زه په نوي نمبر باندې واتساپ کولاولی شم تاسو سره 2-3 نمبر دي او تاسو په یو موبایل دی در سره 2-3 نمبر دي در سره تاسو غواړئ چې په دغه یو موبایل کې زه 3 نمبر واتساپ کولاو کوم نو بالکل په دې طریقه تاسو کولاولی شئ خپل کار ته اخیستلی شئ اوس دا وشو دلته کې تاسو بیا لینګویج سلیکټ کول څنګه نوی واتساپ دغه شی تاسو ته رالی اوس د بل اپلیکیشن زه کاپي اخلم زه پرې پلس آیکن باندې کلیک کوم پرې پلس آیکن باندې کله ما کلیک کوم ما ته دغه شی انټرفیس راوړي کله ما ته دغه شی انټرفیس راوړي اوس دلته کې چې کوم دی د وینګ نه اخلم نو په وینګ باندې ما کلیک کوم په اډ می کلیک کوم نو زما سره دلته کې وینګ اډ شي که تاسو سوشل میډیا اپلیکیشنز استعمالوئ تاسو د هغې کاپیانې اخیستل غواړئ نو په دې طریقې تاسو کاپیانې اخیستی شئ خامخا یو ځل ټرای کړئ ځکه تاسو ته د دویم موبایل اخیستو ضرورت نه که چېرته تاسو د اپلیکیشن انسټایل کو نو د هر اپلیکیشن تاسو کاپي اخیستی شئ بل دا په موبایل به څه بوج هم نه که تاسو وایئ چې دا په موبایل به زما بوج وي نو هېڅکله هم تاسو په موبایل باندې به دې بوج نه وي او بالکل تاسو په یو موبایل کې د ملټیپل سوشل میډیا ملټیپل اکاونټس لاګین کولی شئ نو ویډیو لازمي شیر کړئ ځکه دغه شی په نوې ویډیو زه روزانه ښیم او که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ خامخا یې سبسکرایب کړئ الله حافظ